مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو اخوالره در نوریدونکو د لوړو زده کړو لانجمن قانون چې ل څو کلونو را پدې خو د زینو مسایلو له عمله به برخلیک پاتې شوی و د ولسمشر له خوا د یو تخنینی فرمان له لوري توشي شوی دی چې دغه موضوع د هواد په انتونو د استادانو جدي خبرګون را پارول دی او ادعا کوي چې دغه قانون ناقص دی په دې قانون کې ځینې مسایل چې استادان ورته اشاره کوي چې نقص یې په ګوته کوي هغه دا دی چې پخوا به د پوهنتونونو عمومي رئیسان او د پوهنځیو رئیسان انتخابي ټاکل کېدل چې اوس په دې قانون کې راغلی دی چې انتصاب دې شي چې استادانو غبرګون یې پارولی دی. دویم مهمه مسله استادان یادوي چې پر استادانو باندې د تدریس پر مهال ځینې محدودیتونه وضع شوي دي چې هغه د سیاسي مسایلو نه شریکول دي د استادانو لوري په تدریسي حالات کې. استادان ادعا کوي چې داسې پوهنځي شته چې سر و کار له سیاست سره ده، نو څنګه سیاسي مسایل باید په دغو پوهنځیو کې یا په تدریسي وختونو کې مطرح نه شي. بل مهمه مسله چې استادان یادوي د کادر مسله ده چې پخوا به په هنځیو څخه کله چې به د لسانس په کچه زده کوونکي فارغېدل او په لوړو نمرو د کادر نمرې به یې پوره کړي دوی به استاد کېدل. استادان وایي دا یو ډول رقابتي حالت هم درلود ځکه چې په ځینو صنفونو کې به تر پنځو پورې هم لومړۍ درجه کسان و هغه د دې لپاره څکه چې راتلونکي کې دوی غوښتل چې استاد شي. نو اوس به دغه مثبت رقابت هم تر ډېره حده پوره لمنځلار شي ځکه چې لیسانس نشي کولای چې استاد شي یا هغه د زده کړو کچه به یا ماستر او یا به هم دکتورا وي. بله مهمه مسله هغه د پوهنیالۍ د رتبې حذفول دي چې د استادانو غبرګون یې پارولی دی او همداراز مهمه مسله چې دوی ورته ډېره اشاره کوي هغه د تقاعد او یا د انفکاک مسله ده چې د تقاعد سن چې پنځه اویا و هغه یې په پنځو شپېتو ته رسولی ده او هغه استادان چې ګویا ماستر یا دکتورا نه دي هغوی یو ډول نه یو ډول د انفکاک تر پروسې لاندې هم راتلی شي. هغه مهم مسایل دي چې نن په خبرو نظر کې غواړم بس ولرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. ستاسو نظر ډېر مهم دی په دې برخه کې. له ما سره په بس کې میلمه ده د استادانو د ټولنې غړی ښاغلی لطف الله ساپی. ښاغلی استاد ته ښه راغلاست وایم. استاد سړي مشه ښه راغلاست. ډېره مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. سبا د کابل نیوز نه یو جهان مننه. مننه کوم له تاسو څخه. استاد مهمه موضوع چې د افغانستان په ولسه پورې لري. بله. او تاسو دا زمینه برابره کړه چې ولسی آگاهی یا ولسی خبرتیا مسئولیت یا مسئولیتونو څخه هم دغه دی. استاد ما ځینې موارد ته اشاره وکړه چې ستاسو غبرګونونه یې پارولی دي. په ټوله کې که په لومړي سر کې راته ووایئ چې رښتیا هم ولې تر ډېره حده پورې تاسو دومره جدي غبرګون ښودلی ده. بسم الله الرحمن الرحیم. اوله خبره دا ده چې هر کار چې سړی کوي یو هدف لري او هدف زمونږ هم دا دی، ستاسو به هم دی، افغانستان د ولس هم دا دی او د حکومت هم باید هم دی چې مونږ باید کیفیت پورته بوزو ځکه ځان د کمیت ځواب نه شي ویلی. دا یوه خبره. یعنې دا پوهنتونونه چې اوس مونږ لرو د کمیت له مخې دا کافي. مثلا فرض کوم دولتي پوهنتونونه مونږ پخوا یو پوهنتون درلوده، بیا دا په ولایاتو کې څلور زونونو کې پوهنتونونه جوړ شو، اوس یې به اووه دېرش پوهنتونه لرو. په همدې تناسب د شاګردانو شمېر زیاتېږي. مثلا سږ کال یې د افغانستان په تاریخ کې د لومړي ځل لپاره کانکور کې درې لکه پنځوس زره شاګردان برخه اخلي. یعنې ته د مخ په زیاتېدونکي شاګردانو لپاره باید مخ په زیاتېدونکي د استادانو شمېر په پام کې ونیسې. داسې نه شي کېدلی چې شاګردان زیات شي، محصل دې زیات شي او امکانات دې ورته نه وي، استاد دې په خپل حال پاتې. په دې ارتباط یو بله خبره چې تاسو سره شریکوم هغه دا ده چې دا څوک چې تصمیم نیسي تصمیم د دې ښه والی او بدوالی
یوه دقیقه وروسته، یو ساعت وروسته، یوه میاشت وروسته، یو کال بعد یا څو کلونه بعد معلومېږي چې دا تصمیم چې ما نیولی دی دا مې ښه تصمیم نیولی دی او که دا د افغانستان ټولنې ته مې تمام توان اړولی دی. یو اول باید دا زمونږ وزارت تحصیلات عالي او حکومت په مجموع کې او یا زمونږ ولس په دې باندې ځان پوه کړي چې دا قانون مونږ په مجموع کې ټول تطبیق کړو که یوازې یوه برخه تطبیق کړو. که یوازې یوه برخه تطبیق کړو هم مونږ کولی شو چې په دې باندې بحث وکړو، او که چېرې په مجموع کې مونږ غواړو دا قانون تطبیق کړو نو راشه که یوه برخه تطبیق کړو. نو یوه برخه چې تطبیق کړو، یوه خبره دا ده چې لیسانس منیسه، یعنی پوهیالي رتبه نشته. نو پوهیالي رتبه چې له منځه یوړه، یوازې زه د نورو پوهنتونونو بیا تاسو په قیاس وکړئ، د کابل پوهنتون خبره درته کوم، مونږ چې لیسانس ونهنیسو نو څلور اتیا ډیپارټمنټ دي، او موږ په مجموع کې په کابل پوهنتون کې پنځلسو ډیپارټمنټونو لپاره موږ د ماسترۍ پروګرام لرو. نو په دې پنځلسو ډیپارټمنټونو کې که موږ لیسانس بند کړو نو هغه لپاره چانس شته هغه به ماستري ووي، بیا به ماسترۍ نه بعد دا شرایط به برابر شي. خو یو خبره دلته یو قیدم دی صاحبه، افغانستان ولس باید په دې خبرې خبر شي، او هغه دا چې ماستري اوس مجاني نه ده، اوس څلوېښت زره افغانۍ ترې اخلي د سمستر. نو تاسو فکر کوئ چې هغه غریب لایق استاد به د دې توانایي ولري؟ یعنی حال دا دی نور هیوادونو کې چې داسې پروګرامونه جوړوي، هغې لپاره یې لاره جوړه کړې. مثلا یوه لاره دای چې بعضې موسسې لایق سړی وګوري، وایي صاحبه ته دا ولوله، مصارف یې مونږ ورکوو بیا ستا د معاش ته، دا ولوله بانک نه درته قرضه اخلمه، یا حکومت او دولت هغه لایقو شاګردانو نه یو رقم سبسایډي ورکوي. نو یو خبره خو سبدا شوه، یو پاټک دې دا واچوم چې لیسانس نه دي نیسم. نو یو سړی چې په ځان پوه شي، ګوره مونږ خو د کابل پوهنتون چې جوړېده، دغه کسانو چې د کابل پوهنتون ډبره کېخوستله، ویلې صاحبه مونږ باید د خپل پوهنتون له اعتبار ورکړو. څنګه اعتبار ورکړو؟ چې زمونږ فارغ کولی شي چې زما په پوهنتون کې بیا زما په شان استاد شي. او همداسې و، او همدغسې و. نو اوس به دا دې بنده کړه، او هغه چې ډیپارټمنټونه دي هلته دې بل پاټک جوړ کړه چې صاحبه څلوېښت زره روپۍ به ورکړي. که څلوېښت زره روپۍ ونه لري، معنا دا ده که ته لایق یې که نه یې، یو بل بدیل دې ورته نه دی جوړ کړی. ښاغلی استاد اجازه راکړئ، دا خو پنځلس ډیپارټمنټونو مسله شوه چې د کور دننه ورته زمینه برابره ده، د هغو ډیپارټمنټونو لپاره څکه چې ورته رښتیا هم د ماسترۍ یا د ډکتورا زمینه نه ده برابره، د هغوی لایق شاګردان به بیا څه کوي؟ هغه چې خو همدا خبره زمونږ ده، مونږ دوه خبرو باندې پافشاري کوو. زما په فکر چې زما هېر هم نه شي، بیا که زما هېر شو تاسو را په یاد کړئ، زمونږ د ټول نه ټول زیات په فشاري په دوه خبرو ده. یو خبره ما وویلې چې صاحبه محصلان مخ په زیاتېدو دي، یو سلو پنځه ویشت خصوصي پوهنتونونه دي او اووه دېرش دولتي پوهنتونونه دي، دې ته مخ په زیاتېدونکي قدر پکار دی. او تاسې ما ته ووایي، هغه ځایونه چې ډېرې پیسې نه لري، دا ځوانان چې اوس ترویه شوي دي، د کم یو په تاریخ کې تحصیل کړی دی، په جغرافیه کې تحصیل کړی دی،
د خو ټول د دینه تاو دی چې پبلک پالیسی ورا زه بدخشان لته لوم بدخشان ته بدخشان کې مې دوه خبرې الته د ملل متحد پروژې مې ارزیابي کولې د ټیم سره تلوم دوه خبرو باندې مې ډېر په فشار وکړه یو ما ویلې سبا زه 50,000 افغانۍ لرم دا مې ورکړلې حکومت ته 50,000 افغانۍ لرم دا مې ورکړلې ملل متحد ته 50,000 افغانۍ لرم دا مې ورکړلې انجو ته 50,000 افغانۍ لرم دا مې ورکړلې مدني ټولنې ته اول باید زه په دې پوه شم چې د دوی په کار کې کم یو ډیر او کم یو ښه کار کوي یو خبره چې زه مقایسه وکم او د دې لپاره چې د دې لپاره چک پوینټ د ارزیابۍ موجودی همدغه کار په بازار کې په څونه پیسو کېږي په همدې کیفیت او همدې کمیت یو خبره ده دوم خبره به یو موده کې یو انډیوال مې درملتون کې کار کوه نو د درملتون جوړو نو وزارت سیاحتیا مې ورته وویلې چې سه باید یو درملتون او بل درملتون په منځ کې فاصله باید دونه دومه خبره دا وه چې سه به دونه بیا مساحت وي درېیمه خبره به یې دای درېیمه خبره به یې دا وه چې سه به فارمسیست به دلته دې کې ګټه څه ده یو خبره دا ده چې دا فارمسي یا درملتون نه دا تخصصي شو هغه سړي چې هلته په تیوري لوستی دی دلته په عمل په کې کار کوي مثلا ته ریزه شي تا له کومه دوا درکړمه په څونه ډوزې درکړمه د څونه ورځو لپاره ولاو که ډاکتر ته دې مراجعه نه وي کړې یعنې یو زیاتره ګوره سبا زمونږ دا ولس ډېر غریب دی یعنې تاسو داسې فکر وکړئ که چیرې د ډاکتر پیسې درلودلی خو اول ډاکتر لته خو بیا هم چې دا ډاکتر نسخه ورکړي خدا خو مې وسړی ولا پکار دی چې دا ولا تشریح کړي کنه نو ټول خو باسواده نه دي کنه زه یو خبره هم دلته وکړم چې بیا سبا له ستاسو په نه مونږ چې هر کار کوو یو خبره باید په یاد ولرئ دا چې د زمونږ معرف څونه شاګردان ښیي هغې باندې زه خبره نه کوم خو زما په فهم دا 2 میلیونه زیات نه دي او هغه مطالعه چې دا اوس معرف کړې ده هر افغان په مکتب کې د 3.5 کال نه کمه موده تیره کړله نو ته چې هر قانون جوړې په دې باندې باید فکر وکړي په 2000 میلادي کې یونسکو یو مطالعه وکړه هغه وخت کې ویلې چې هر افغان په مکتب کې د 1 کال نه کمه موده تیره کړله نو اوس راغلو دلته مې مطلب څه دی ما ویلې باندې دې د ملل متحد هیڅ پروژه به نه اپروف کومه چې په هغې کې زه د الټا کارمن نیم زه د هغې تخنیکی بورډ غړی یم نه په اپروف کومه چې د محیط زیست فارغ پکې د استخدام نه کړي ورسېبه ویسېبه زه د پستې ځنګل جوړوم متخصص د محیط زیست وسال نشته فکر دې شو کله کله د زراعت کارمن الټا کار کوي او کله کله ډاکټر پکې کار کوي او انجینر خو به د ټولو سره تاج دی زما عرض دا دی چې په قلاره په قلاره موږ باید د خپل زده کړې تخنیکي او مسلکي کو زما په یاد دی چې په 1960 کلونو کې موږ یو 50 مسلکي او تخنیکي لیسې درلودلې او په مقابل کې موږ شپږ څلوېخ عمومي لیسې درلودلې اوس د 4,000 نه اضافه عمومي لیسې دي او د 3,000 خبه مسلکي وي نو زما عرصه دی دا داسې ایجاب کوي چې ته اول پوهې ته ارزښت ورکړي بهارت ته ارزښت ورکړي او په هغې ته عقیده مند شي او د دې تر څنګ دې ته ارزښت ورکړي چې په قلاره په قلاره مونږ د خپله پوهه مننه کوم ستاسو یوه لنډه دمه لرو تخنیکي همکاران د دمې اشاره کوي بیا راګرځو درنو دونکو ستاسو ملتیا غواړم